بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړی ویډیو کې مو د ویب سایټ په باره کې عمومي معلومات در سره شریک کړل. اوس بیا راځو د هغې په تعقیب دوهمه ویډیو کې هم معلومات در سره شریکوو، لکه څه ډول چې باید یادونه وکړم چې دغه کورس چې دی یا دغه ویډیوګانو سریز چې دی دا به پریکټیکل یا عملی بڼه لري، خو له مخکې له دې چې موږ پروګرامینګ شروع کړو، خپله کوډ ولیکو، نو دا ځینې شیان ما اړین وبلل، نو له دې وجې دغه ویډیو هم برابروم. اوس راځو په ویب سایټ کې هغه توکي چې موږ ورته ضرورت لرو هغه په لنډ ډول در پیژنم. لومړی سافټویرونه دي چې ویب سایټ کې د ویب سایټ په جوړولو کې استعمالیږي. په دې کې اکثرا هر پروګرامینګ ژبه چې موږ کاروو یا هر اپلیکیشن یا ویب سایټ یا سافټویر چې موږ جوړوو نو دوه برخې دي، یو انپوټ برخه ده بل آوټپوټ برخه. انپوټ برخه هغه ده په کوم کې چې موږ کوډ لیکو او آوټپوټ هغه ریزلټ یا نتیجه چې موږ ته په لاس راکوي هغې ته آوټپوټ برخه ویل کېږي. په انپوټ برخه کې دلته د ویب سایټ جوړولو دپاره عموما ټیکس ایډیټرز استعمال کېږي، لکه نوټ پیډ، نوټ پیډ پلس پلس، سبلایم، اټوم، اکلپس، نیټ بینز، همداسې نورې دي. او همداسې د آوټپوټ دپاره د دې دپاره چې کوم کوډ موږ په ټیکس ایډیټرز کې لیکلی هغه ووینو، د هغې نتیجه ووینو، نو موږ براوزرز استعمالوو، لکه آی ای شو، همداسې ګوګل کروم شو، فایرفاکس، مزیله شول، همداسې نور براوزرز موږ استعمالولی شو. دویم هغه توکي دي کوم کې چې د ویب سایټ جوړولو دپاره استعمالیږي. نو دا چې یو څوک ویب سایټ جوړ کړی شي نو باید لاندې توکي سره بلدتیا ولري. دلته مخکې مو هم خبره وکړه چې د ویب سایټ د جوړولو دپاره دوه برخې دي، یو فرنٹ اینډ دی او بل چې دی بیک اینډ دی. نو په فرنٹ اینډ کې موږ لاندې ټیکنالوژي یا لاندې توکي استعمالوو. ایچ ټي ایم ایل دی، سی ایس ایس، جاوا سکرپټ، جی کویري، فنټ آسم، بوت سټراپ. همداسې په شاتنی لوري کې یا لکه بیک اینډ چې موږ ورته وایو هغې کې موږ مای اس کیو ایل ډیټابیس، پی ایچ پي، زیمپ دا شیان استعمالوو. اوس راځو لومړی هغه توکي کوم چې په فرنٹ اینډ کې استعمالیږي لنډ در پیژنو. د ټولو نه اول ایچ ټي ایم ایل باندې غږیږو. ایچ ټي ایم ایل هایپرټیکس مارکاپ لینګویج لنډیز دی. ایچ ټي ایم ایل د ویب سایټ د رامنځته کېدو یا جوړولو دپاره استعمالیږي. د ایچ ټي ایم ایل پرته د ویب سایټ جوړول امکان نه لري. بل په لنډه کې د ایچ ټي ایم ایل د ویب سایټ ساختمان یا سټرکچر جوړوي. دا په دې معنا چې هر کله چې موږ یو ویب سایټ جوړوو باید ایچ ټي ایم ایل کې جوړ شي. مطلب ویب سایټ جوړول مطلب ایچ ټي ایم ایل کې کار کول. ټولو د مخه ویب سایټ چې کله موږ انیشیټ کوو یې شروع کوو یې باید د هغې ساختمان موږ په ایچ ټي ایم ایل کې جوړ کړو. دوهم سی ایس ایس مو مخته په لیست کې لیکلی و. سی ایس ایس چې دی دې ته کسکیډینګ سټایل شیټ ویل کېږي. نو دا هغه ویب سایټونه کوم چې د ایچ ټي ایم ایل په واسطه رامنځته شوي دي ډېر ساده وي. دا موږ کولی شو چې د سی ایس ایس له لورې هغه مغو ویب سایټونو ته ډیزاین ورکړو او ښه بڼه ورکړو. د سی ایس ایس وظیفه هم دغه ده چې د ویب سایټ بڼه بدله کړي، یعنی د ایچ ټي ایم ایل سره همکاري کوي. او که چېرته ایچ ټي ایم ایل نه وي نو سی ایس ایس استعمال چې دی هغه ناشونی دی، ځکه موږ دلته ووایو چې دغه صرف هیلپر دی کوم چې د ایچ ټي ایم ایل سره کومک کوي. د ویب سایټ دغه متن کومې لیکنې چې دي یا بیکګراوند دی، همداسې نور پکچرز دي، نور لیاوټ یې چې دی د هغې ته سټایل ورکول، رنګ ورکول، اندازه یې وربدلول او داسې نورو شیانو د تغیرولو دپاره موږ سی ایس ایس استعمالوو. بل مو جاوا سکرپټ ووی. جاوا سکرپټ چې دی هغه سکرپټینګ ژبه ده کوم چې د فنکشنالیټي دپاره استعمالیږي. لکه مخته موږ وویل چې ایچ ټي ایم ایل کې چې کوم متن موږ لیکو، کوم سټرکچر چې موږ جوړ کړی دی هغې متن بالکل سټاټیک دی، ساده دی. کوم شیان چې د ډیولپمنټ په وخت کې موږ ولیکو په هغې کې بیا تغییر نه راځي.
نو کېږي چې دغه د جاواسکرپټ په مرسته موږ هغه متن چې د HTML له لورې لیکل شوی هغه متحرک کړو، مطلب ډاینامیکي کړو. د جاواسکرپټ عمده وظیفې چې دي په لاندې ډول دي. اول چې د موډیفیکیشن دی. موډیفیکیشن مطلب د HTML هغه لیکنې، د HTML هغه متن، ډیټا، انفارمیشن چې موږ په ویب سایټ کې لرو په هغې کې موږ تغییر راوستلی شو د جاواسکرپټ په مرسته. لکه مثال د متن هایټ کول دي، همداسې بیرته ډسپلی کول دي، یا رنګ ور بدلول دي، همداسې نور. دوهم چې دی هغه نوټیفیکیشن دی. کله که چېرته تاسو لیدلی وي په یو فارم باندې تاسو د سینډ بټن باندې کلیک کړی وي، تاسو ته یوه وړوکې وینډو خلاصه شوې وي، درته لیکل شوي وي چې your message has been sent successfully. نو دا یو خبرداری دی چې تاسو ته وایي چې ستاسو مسیج چې دی په صحیح ډول رسیدلی دی، لکه د اطمینان په ډول خبرداری تاسو ته درکوي. نو دې ته نوټیفیکیشن ویل کېږي چې دا کار د جاواسکرپټ په مرسته شونی دی. بل اخري چې دی هغه ته ویلیډیشن ویل کېږي. لکه موږ عموما فارم استعمالوو. فارم د دې لپاره استعمالیږي چې یوزر وکولی شي، استعمالوونکی وکولی شي چې خپلې د خوښې معلومات د ویب سایټ کې یا شریک کې یا د ویب سایټ والا ته ولیږي. نو په دې کې فرض که موبایل نمبر د افغانستان عموما 10 ډیجیټه دی، که چېرته یو څوک 11 ډیجیټه هغې فارم کې ولیکي، نو باید د فارم کې ورته اجازه ورنه کړلی شي، باید یو مسیج ورکړلی شي چې تاسو صرف د 10 ډیجیټه موبایل نمبر داخلولو اجازه لرئ. نو دې ته ویلیډیشن ویل کېږي. همداسې لکه موږ کوډ لیکو، موږ الفا نومیریک کوډ لیکو، مطلب هم باید الفابیټس پکې وي، هم باید نمبرز پکې وي، لکه سپیشل سمبول هم موږ استعمالوو چې دا ټول د ویلیډیشن په مرسته موږ کولی شو. بل جیکویري موږ لرو. جیکویري د جاواسکرپټ لایبرري ده، مطلب هغه کارونه چې د جاواسکرپټ د کوډ په واسطه یې کولی شو په ډېر اسانه ډول یې د جیکویري په کومک ترسره کړو. د جاواسکرپټ لخوا کوم کوډ چې لیکل شوی هغه ډېر اوږد وي، نو جیکویري ځکه رامنځته شوه تر څو هغه ډېر استعمالیدونکي شیان د لنډ کوډ په مرسته په ډېر اسانه طریقه موږ وکولی شو. لنډ ډول داسې مو ویلی شو چې جیکویري چې دی دغه د جاواسکرپټ لنډیز دی. بل یوه نوې ټکنالوژي چې فانټاسم ورته ویل کېږي چې نن سبا ډېره مهمه ده. عموما چې کله موږ ویب سایټ کې معلومات شریکوو، هغه د متن یا انځور یا آډیو یا ویډیو په شکل خپروو موږ پکې. نو که چېرته تاسو پام کړی وي د متن په نسبت انځور، همداسې د انځور په نسبت آډیو او د آډیو په نسبت ویډیو ډېر زیات ځای نیسي، مطلب زیات وزن لري. نو د فانټاسم په مرسته ځینې مشهور آیکنز دي، لکه موږ د لوګو یادونه کولی شو، ځینې هغه تصویرونه، انځورونه چې په ویب سایټ کې ډېر معمول لري، ډېر استعمالیږي، د فانټاسم په مرسته د یو کوډ لري د ټکس په ډول موږ کولی شو چې هغه عکسونه ډسپلی کړو. راځم بوتسټراپ ته. په نږدې وختونو کې یو چوکاټ یا یو فریم ورک منځته راغی چې مخته مو د کومو شیانو یادونه وکړه، د هغې ټول یو ځای کړل، نو دغه شی ترې رامنځته کړ. لنډ ډول داسې مو ویلی شو چې بوتسټراپ د HTML، CSS، جاواسکرپټ، فانټاسم دغه ټول کارونه چې د دې لخوا کېږي صرف یې په یوازې ځان یې بوتسټراپ کوي. د بوتسټراپ له لورې کولی شو چې موږ ریسپانسیو ویب سایټونه جوړ کړو. لکه تاسو به اورېدلی وي چې موبایل فرسټ اپلیکیشن یا موبایل فرسټ ویب سایټ جوړول نن سبا دغه ډېر ښه کنسپټ دی. ځینې ویب سایټونه زاړه شته چې هغه کله په
کمپیوټر کې جوړیږي او څوک یې د موبایل له لارې خلاصوي نو هلته د ډسپلی ستونزه لري. نو د بوتستراپ په مرسته موږ کولی شو چې دغه ستونزه له منځه یوسو او په هر ویب سایټ چې په کوم ډیوایس کې خلاصیږي نو هغه ته ورته شکل به اختیاروي چې دا یو ډیر ښه حیثیت دی چې د بوتستراپ له لارې شونی دی. اوس راځو دوهمې برخې ته. هغه توکي په لنډ ډول در پیژنو کوم چې په بیکینډ کې د ویب سایټ په بیکینډ برخه کې یا په شاتنۍ برخه کې استعمالیږي. لومړی چې دی مایسکیویل دی. موږ وویل چې مایسکیویل یو ډیټابیس دی په کوم کې چې د ویب سایټ اړوند معلومات کیښودل کیږي. هغه ویب سایټونه په کوم کې چې یا مایسکیویل یا دې ته ورته نور ډیټابیسونه کارول شوي وي دې ته ډاینامیک یا متحرک ویب سایټونه ویل کیږي. مخکې چې موږ د کوم شیانو یادونه وکړه هغوی د سټاټیک ویب سایټ دپاره استعمالیدل یا مطلب د ساکن ویب سایټ دپاره. نو دلته ډاینامیک ویب سایټونه یا متحرک ویب سایټونه هغه دي چې د جوړېدو نه وروسته ځینې ضروري تغییرات چې یوزر یا اخیستونکی یا مشتری تمه لري موږ کولی شو چې هغوی ته داسې زمینه برابره کړو تر څو دوی د ډیولپمنټ نه وروسته په کوم وخت کې لکه موږ وایو چې رن ټایم کې کولی شي چې دوی هغې کې مناسب تغییرات رامنځته کړي. نو دغه صرف د ډیټابیس لخوا شونې ده. اوس راځو پی ایچ پی ته. پی ایچ پی د پرسنل هوم پیج یا پری پروسیسر هایپرټیکس لنډیز دی چې په لومړي وخت کې دغه د یو سی وي یا ریزیومي آنلاین ریزیومي لپاره رامنځته شوه. وروسته پی ایچ پی ډیر وده وکړه. پی ایچ پی یوه سکرپټینګ د ژبو څخه یوه ډیره مشهوره ژبه ده چې دې ته سرور سایډ ژبه هم ویل کیږي چې په میلیونونو متحرک یا ډاینامیک ویب سایټونه پکې جوړ شوي دي. او بل پی ایچ پی په ویب سایټ کې د منځګړي حیثیت لري. که چېرته موږ یو انټرفیس جوړ کړو او د غواړو چې د انټرفیس لخوا د یوزر کوئري یا د اډمن کوئري هغه ډیټابیس ته ولیږو یا د هغې ډیټابیس لخوا معلومات موږ راواخلو هغه په انټرفیس کې موږ ډسپلی کړو همداسې تغییر پکې راولو نو دا ټول د پی ایچ پی په مرسته ممکن دي. ځام ته راځو. ځام چې دی دغه لکه یو پیکیج دی چې عموما د ویب سایټ اړوند ځینې شیان چې هغه ډیر ضروري دي هغه پکې شامل دي. نو لاندې شیانو یادونه کولی شو لکه دا د دې لاندې شیانو لنډیز هم دی. ایکس مطلب کراس پلیټفارم یا اپریټینګ سیسټم کولی شو چې زامپ موږ په وینډوز کې لینکس کې میک کې همداسې نور اپریټینګ سیسټمز کې انسټال کړو. او بل اپاچې د اپاچې سرور دپاره استعمالیږي. موږ مخکې یادونه وکړه چې پی ایچ پی سرور سایډ ژبه ده نو دا یو سرور ته ضرورت لري. نو د دې لخوا لومړی باید زامپ ورته انسټال کړو بیا وروسته موږ د پی ایچ پی مربوط کوئري شیان رن کړو. بل ام چې دی دریم توری د مایسکیویل مخفف دی چې مایسکیویل خپله ډیټابیس دی چې زام په خپل ځان کې دا هم لري. بل پی د پیرل او پی ایچ پی دواړه سکرپټینګ ژبو مخفف دي چې دغه 15 شیان مجموعې ته خپله زامپ ویل کیږي چې انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې به په ترتیب سره په هر یو په مسلسل ډول او په زیاته اندازه معلومات تر سره په عملی ډول شریک کړو. په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله موږ فرنٹ اینډ مربوط د ایچ ټي ایم ایل مربوط ډیټا در سره شریکوو. لومړی به ایچ ټي ایم ایل سی اس اس وایو همداسې به قدم قدم مخته پسې ځو. نو ډیره زیاته مننه. په الله مو سپارم.